الله عجب دے شان عجب سیزونا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ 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 عجب دے شان عجب سیزونا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ اللہ حیرانیم عجیبالا رے قدرت عجب دے شان دے قدرت عجب دے شان دے حیرانیم عجیبالا رے قدرت عجب دے شان دے قدرت عجب دے شان دے پسو رات یار کے دے جوڑ کڑا دا انسان دے جوڑ کڑا دا انسان دے پس تو رات یار کے دے جوڑ کڑا دا انسان دے جوڑ کڑا دا انسان دے اوپ پٹا کرخانہ کے سامانونا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مہنا جوڑوے اللہ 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 عجب دے شان عجب سیزونا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ اللہ بیا دے قدرت گورا زن تورا زن سپینوی زن تورا زن سپینوی بیا دے قدرت گورا زن تورا زن سپینوی زن تورا زن سپینوی دیوے مور نا پیدا کڑے سوک کمکل سوک ذہینوی سوک کمکل سوک ذہینوی دیوے مور نہ پیدا کرے سوک کمکل سوک ذہینوی سوک کمکل سوک ذہینوی دلوی طاقت خوندا دیر قسمنا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ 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 عجب دے شانا جب سیزونا جوڑوے د تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ اللہ حیرانی مد دیتا نئے سر او نئے پشیوی نئے سر او نئے پشیوی حیرانی مد دیتا نئے سر او نئے پشیوی نئے سر او نئے پشیوی نہ اروی او نوینی نئے شبان نئے خلیوی نئے زبان نئے خلیوی نہ آروی او نوینی نئے زبان نئے خلیوی نئے زبان نئے خلیوی بے مزی او بستنے دا شکلنا جوڑوے دا تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ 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 جب دے شانا جب سیزونا جوڑوے دا تورو نسپین مخشو لی مخنا جوڑوے اللہ اللہ دوایم شیر مالچے زن پوہایم ندانیم
زن پوهایم ندانیا دوایم شیر مال چه زن پوخایم ندانیم زن پوخایم ندانیم دستا دومره قدرت او لوی تکتا زهرانیم لوی تکتا زهرانیم دستا دومره قدرت او لوی تکتا زهرانیم لوی تکتا زهرانیم زما په خیال کې همدا سے شرونا جوړوي د تور نسبین مخشو لمخنا جوړوي الله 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 عجب دې شان عجب سيزونه جوړوي د تور نسبین مخشو لمخنا جوړوي الله الله دې حمد د پاره فرمایش کړه دا لکه هر یو ګران او محترم رور جناب رفعت الله مسافر میر زمان خان فرجت تنها حنیف الله رفیع الله او ډیر قابل قدر جناب زینت الله خان او چوٹا عمر گل او سپیشل په فرمایش د صدر شهید ماما خیل اوازونه دي لکه هر یو ګران او محترم رور جناب حافظ نقدر علی قریشی سے اور سرا سنگ ملګری جناب حافظ خدایت الله مخلص بڑا خیر اور ریکارڈنگ 313 اہل سنت والجماعت ریکارڈنگ اسٹوڈیو کاکی بنو اور دربتے نمبر ماہر ہوئی 0331 29 52 452 والسلام